اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا سیکنڈ ایئر چیپٹر نمبر 1 بننوں گا سٹارٹ کو دا چیپٹر دا سٹارٹ کے دو نمخ کی یوسو خبر ہو رہی نمبر 1 دل لگی چھو اس تاس تا سون لیکچری کی گی نو دے بخا مخا منگ پیڑ بے کخ مطلب دا چھو سون لیکچری کی گی دے بتا سو پر ریٹن فارم کے اسائمنٹ لکھے صحیح دا دویما خبر ادا دا چې اسائنمنت لپاره بونګ یو سپیسیفک ډیټ مقرر کړي هغه سپیسیفک ډیټ باندې بچ کم دي تاسو دا اسائنمنت جمع کوي او بل خبر ادا چې کم لیکچر تاسو ته کیږي دا ریګولر بیس باندې ګوري ٹھیک ته دا څنګه چې سبا یا بل سبا یا بل سبا پوچ جمع شو په شریکه باندې بیا دا لیکچر مونږ ګورو بس روزانہ ریگولر بیس باندې تاسو کم کلاسز لیکچر کیږي او بس هغه ریگولر بیس باندې تاسو د ښکوي ګوري او اسائنمنت شکل ته اړوي نو چې تاسو اسائنمنت شکل ته اړوي نو تاسو پته هم لګی چې دا تاسو لیکه او کنه س مطلب مونږ ته به تي فیدبیک ملويږي ها مونږ بنن اولنی چپټر شروع کو ریسپریشنز د سیکنډ ایئر بایولوژي چپټر نمبر 1 ریسپریشنز ریسپریشن چپٹر با دے با ٹوٹلی ڈسکشن کو دا آل لڑی تاسو مخ کے ہم ویلے دے پا آل لڑی تاسو پا نائن کی ہم ٹچ کڑے لگ دیر با بائیو انرجیٹک چپٹر کی دین علاوہ ٹین کی ہم تاسو لگ دیر ڈسکس کڑے گیشیس ایکچینج کی تاسو پا ریسپریشن حوالا سارا دیر شی خبری کڑوی اس پا تاسو دا پا سیکنڈ ایئر کی ہم خب ڈیٹیل بانی ہوئے دا دے چپٹر چکم مین چکم ټاپک ته غبنګ ډیسکس کو نو ټول اولنی چکم دی غبنګ ریسپریشن حواله سر خبرې کو چې ریسپریشن څه ته ویل کیږي دویم ټاپک په مونږه پراپرټیز اف ریسپیریټری سرویسز چکم خصوصیات دي د ریسپیریټری سرویسز هغه به ډیسکس کو ان شاء الله اوس او د دې نه پس پونګا هیومن ریسپیریټری سیستم هغه به ډیسکس کو هیومن ریسپیریټری سیستم کې بونګا ډیسکشن کو چې سٹارټ د کم جنا غسل کیږي نوز او بیا د سره فیرکس او لیرکس او ټریکیا برونکای برانکیولز الویولایز ټوټلی سیستم ریسپیریټری سیستم با هغه به ډیسکس کو د دې نه علاوه مونګا با چې کم لنګز والیوم کیفیسټی دا چې سونه اماونت اف والیومز د ګیسز ازنګ په لنګز کې راتلی شي سیدم هغه باندې به ډیسکشن کو ان شاء الله په بریتنګ باندې به ډیسکشن کو چې د بریتنګ سم میکانیزم دی انسپایریشن څنګه کیږي ایکسپایریشن څنګه کیږي کم کم پارټس په دې کې حصہ اخلي الریډي په 10 کې څنګه سره لګ ډیر ډیسکس کړی شوی دی او ان شاء الله هغه به یې خا په ډیټیل باندې ډیسکس کو د دې نه علاوه میکانیزم اف ترانسپورټ چې د مختلف ګیسز د دې ترانسپورټ څنګه کیږي اکسیجن د سسره بینډ کیږي او څنګه په کوم طریقه باندې دا سیلز ته ځي او بیا په کوم طریقه باندې دا ځن سره واپس راځي د ټوټلی میکانیزم څه دی د دې نه علاوه چې کوم ریسپیریټری ډیس اورډرز دي ریسپیریټری ډیس اورډر به ډیسکس کوو په هغه کې ځن سره نیمونیا شولا د دې نه علاوه د دې نه علاوه چې کوم نور ډیزیز دی یا ټیوبر کلاسس شو د دې نه علاوه ځن سره سینوسایټس شو اوټایټس میډیا شو مختلف ډیزیز دي هغه ان شاء الله ریسپیریټری ډیزیز کی سټڈی کو او د نه علاوه ډیس اورډرز اف لنګز چې کوم لنګز ډیس اورډرز دی هغه به هم ډیسکس کو چې څنګه سره د سموکینګ د وجنه ام پی سی ما کاس کی مختلف ډیزیز یا څنګه سره لنګز کینسر د سس د وجنه کاس کی دا ټوټلی به مونږه ډیسکس کو په دې چپټر کې دا څنګه سره آوټلاین وو چې کم کم ټاپک په مونږه په دې چپټر کې ډیسکس کو اوس راځي خپل ټاپک لا ریسپیریشنز لا ریسپریشن څه ته ویل کیږي ریسپریشنز مالیکل نیچ ا کمپلیکس اکسیڈیشن ریڈکشن پروسس ا کمپلیکس اکسیڈیشن ریڈکشن پروسس ان وچ دی گلوکوز مالیکول بریکن ڈاؤن اینڈ انرجی از ریلیزڈ دا څنګه سره کمپلیکس اکسیڈیشن ریڈکشن پروسس دی ریسپریشن په کوم کې گلوکوز مالیکول ماتیږي او اکسیجن څنګه کاربن ڈای اکسائیډ څنګه ریلیز کیږي او څنګه سره ای ٹی پی انرجی پروڈیوس کیږي دا څنګه سره څه دی ریسپریشنز دی اوس کو چرته کې د دې ایکویشن تاسو دی کې نو موږ وایو چې ګلوکوز C6H12O6 هغه څنګه سره د اکسیجن سره ملایويږي چې ریسپریشن د اکسیجن سره ملایويږي او څنګه سره با کاربن ډای اکسائیډ واټر او د دې نه ټول عام سیس چې کم څنګه سره پروډوس کیږي ای ٹی پی
نو دا به زنګ سره تیاریږي. اوس د ریسپریشن عمل زنګ سره د څه لپاره کیږي؟ فار د پروډکشن آف اے ٹی پی. کتا سو سوچ کوي انرژي چې کم دی هغه زنګ سره د موست امپورټنټ ریکوایرمنټ دی د لایف اکټیویټیز دا کنوے کولو لپاره د ژوند د تیرولو لپاره د ټول نه اهم څه زنګ سره څه دی؟ هغه انرژي ده. اوس دا انرژي زنګ سره د کم ځای نه راځي او د څه په ذریعه سره راځي؟ دا زنګ سره د ګلوکوز نه راځي. ټیک ده، ریسپیریشن پروسس په ذریعه سره راکېږي. سلولر ریسپیریشن، ګلایکولیسس، کرپس سایکل، الکترون ټرانسپورټ چین، کمپلیکس اکسیډیشن ریډکشن وشي او زنګ سره ای ټی پی تیار شي. اوس دا ای ټی پی د څه لپاره تیارېږي؟ نو زنګ سره مختلف لایف اکټیویټیز دي، لکه مثال کې طور پر موومنټ دی، خبرې کول شو، ګرځېدل شو، یوسیز بلسیز. دا چې کله انسان کوي نو د څه په ذریعه سره کوي؟ د ای ټی پی په ذریعه سره کوي. اوس کو تاسو سوچ کوئ لږ ډېر انسان بیمار شي، خېټه خراب شي یا نور داسې مسله ورته راشي، انرژي پروډکشن زی سلو ډاون شي، نو بیا سي لاس خپو کې ساني. ټیک ده، نو دا ولې ای ټی پی پروډکشن په صحیح طریقه نه کیږي؟ چې ای ټی پی پروډکشن په صحیح طریقه نه کیږي نو دغه انسان ته بیا لایف اکټیویټي هغه ګران شي. دویم نمبر، ګروتھ. انسان مسلسل هغه نرشمنت کوي، ورو ورو چې کم دی هغه لویږي، ګروت کوي. ٹھیک ده، او چې دا ګروت کوي نو دا د لپاره هم د مین د ټول عام څه څه دی؟ هغه زنګ سره ای ټی پی. دا ولې؟ ځکه چې ګروت عموما زنګ سره چې کله کیږي نو زنګ سره میټاسز عمل کیږي، او د میټاسز د کنډکټ کېدو لپاره هم زنګ سره ضروری دی ای ټی پی پروډکشن ضروری دی. ٹھیک ده، نو کو هغه هر پروسس دی لایف اکټیویټی دا، کو هغه هر قسمه فنکشن دی انسان کوي، د دې لپاره ټول عام څه زسته سره هغه ای ټی پی دا. درې نمبر دن سره ریفراکشنز دی، د نسل سیوا کول لپاره کو هغه هر ارګنزم دی نسل سیوا کوي، د دې لپاره به ای ټی پی خامخا ضروری. اوس د دې ای ټی پی پروډکشنز د دې ټول انحصار په څه باندې؟ پر ریسپریشنز باندې. ریسپریشن په ښه طریقه کیږي، صحیح اماؤنٹ آف ای ٹی پی به پروڈیوس کیږي. ٹھیک ده، اوس کو تاسو خپل پریویس نالج اگر ریوائز کړئ نو مونږه مخکې ډسکس کړو چې ریسپریشن د سر په دوه طریقو کیږي. دا مزنګ سر یا ایروبیک ریسپریشن یا به ان ایروبیک ریسپریشن. ایروبیک ریسپریشن هغه ریسپریشن ته ویل کېدو چې کم وزن سره پرزنس آف اکسیجن هغه کېدو، مطلب اکسیجن په موجودیا کې وزن سره کېدو، لکه دا زنګ سره ایروبیک ریسپریشن. ځکه چې په دې کې زنګ سره اکسیجن یوز کیږي. دویم زنګ سره ان ایروبیک ریسپریشن دی چې ډایرکټ ګلوکوز ان کمپلیټ بریک ڈاؤن شي او زنګ سره ای ٹی پی پروڈیوس شو، سمال اماؤنٹ آف ای ٹی پی پروڈیوس کی گیا. بزن سر الکوہل یا لیکٹرک ایسڈ پروڈکشنز بکی گیا غزن سر ان ایروبک ریسپیریشن. نو عموماً کو زنگ سرا اینیملز یا فلانٹس دا واقعی دو پتی گی زنگ سرا ایروبک ریسپیریشن کی گی، دا اکسیجن موجود ہے کی زنگ سرا چکم ریسپیریشن کی گی ایروبک ریسپیریشن، اور چکم زنگ سرا مثال کے طور پر بیکٹیریا آئی گی زنگ سرا ان ایروبک ریسپیریشن کی گی. ذکر چاہیے تھا اکسیجن ضرورت نہیں ہو پا اسپیسیفک بیکٹیریا کی، پٹولو بیکٹیریا کی نا، صحیح نا؟ ہاں، مدلے کی مالی کرے دی چی ایروبک ریسپیریشن ایوال دا یوز آف اکسیجن اینڈ دا پروڈکشنز آف کاربن ڈائی آکسائڈ. ایروبک ریسپیریشن کی زنگ سر اکسیجن یوز کی گی اور کاربن ڈائی آکسائڈ زنگ سر پروڈیوس کی گی. اس کم اکسیجن چی زنگ سر یوز کی گی، دا اکسیجن بیا زنگ سر دا ایئر نمونگا اخلو اور یا بیا زنگ سر مختلف فیشز دا واٹر نا اغا اخلی دا ڈیفیوژن پہ ذریعے سر. اکسیجن چی سونا مطلب انہیل کی گی غاز ڈیفیوژن پہ ذریعے سر. اس ڈیفیوژن ستے ہوئے لکھے گی، ڈیفیوژن دیتے ہوئے لکھے گی چی دا مومنٹ آف مالیکیول فرام دا ہائی کنسنٹریشن ٹو دا لوور کنسنٹریشن، فرام دا ہائر کنسنٹریشن ٹو دا لوور کنسنٹریشن. چی کل دا مالیکیول مومنٹ کی گی دا ہائر کنسنٹریشن نا لوور کنسنٹریشن تا دے دا بزنگ سر ڈیفیوژن دے لکھے گی. اس مثال کے طور پر ایٹماسفیئر کی دا اکسیجن اماؤنٹ سیوا دے 21% تھے، زنگ پہ جسم کی دا اکسیجن اماؤنٹ کم دے نو دا ایٹماسفیئر نبا اکسیجن راضی او زنگ جسم تبا راہ نوزی. نو دا ہائی کنسنٹریشن اور لوور کنسنٹریشن تھرا زنگ گئی تھا ڈیفیوژن ویل ایشو. نو اکسیجن با تھرو لنگز دا ایئر نا اگ باڈی تھرا نوزی، یا اکسیجن با تھرو گلز دا واٹر نا باڈی تھا انٹر کی گی، صحیح نا؟ نو چکل دا واٹر نا باڈی تھا انٹر کی گی یا دا ایئر نا لنگس تھا انٹر کی گی دا وزن سرا یہ تھا مونگا
گیشیس ایکسچینج وایو چې هغه الریډی تاسو په 10 کې ڈسکس کړی روغ چیپټر په دې گیشیس ایکسچینج باندې گیشیس ایکسچینج صرف او صرف ځان سره په انیملز کې نه کېږي ځان سره په پلانټس کې کېږي خو د پلانټس لپاره سپیسیفک فارټس مثال کې تور پر لیف ته لیف کې سټومیټا دا ځان سره گیشیس ایکسچینج کوي او په انیملز کې ځان سره د خپل بیل ریسپیریټری سیستم دی هغه ریسپیریټری سیستم کې د خپل مختلف فارټس دی او داغه په ذر سره گیشیس ایکسچینج کوي ورسته په ټاپک کې به ان شاء الله مونږ ډسکس کوو ها اوس ریسپیریشن خو الریډی مونږ ډسکس کړل چې دا ځان سره اکسیډیشن ریډکشن پروسس د اکسیډیشن څه ته ویل کیږي اکسیډیشن ځان سره دا لاس اف الکترون په دې نه علاوه د ایډیشن اف اکسیجن اور د ریمولز اف هایډروجن از نون از اکسیډیشن چې کله مونږه الکترون چې کله الکترون لاس کیږي یا مونږه اکسیجن ایډ کوو یا ځان سره د دې نه علاوه د هایډروجن ریموف کیږي د دې ځان سره اکسیډیشن ویل کیږي او د اکسیډیشن اپوزټ ځان سره ریډکشن دی مطلب د ګین اف الکترون د ایډیشن اف هایډروجن اینڈ د لاس اف اکسیجن از نون از ریډکشن ٹھیک تھا گلوکوز داغے وہ بریک ڈاؤن کی گئی کاربن ڈائی آکسائڈ واٹر اور دین علاوہ ای ٹی پی بدن سارا پروڈیوس کی گئی ای ٹی پی مونگا ڈسکس کر لوں چل لائف ایکٹیویٹی دا پارا سونا ضروری تھا وہ زنگ سارا پراپرٹیز آف ریسپیریٹری سرفیس وہ زنگ دا پا زنگ سارا ہاں کم سرفیس تھی چھ بھائی کہ ریسپیریشن عمل ڈھیر زیاد سیوا کی گئی یا ڈھیر زیاد کم بکی گئی دا ہر ریسپیریٹری سروس کم پراپرٹیز کم خصوصیات تے اگنگا ڈسکس کو ٹھیک تھا اوس تاسو ټول پہلا ریسپیریٹری سرفیس په جن چار ریسپیریٹری سرفیس ستے وی لکھی گئی ہا سرفیس پ کم ما چ گیش ایکسچینج کی گئی دا انوائرمنٹ سرا دغه ته ریسپیریٹری سرفیس وی لکھی گئی لکھی گئی دا ایریا ویئر گیش ایکسچینج اکر از نون ایز ریسپیریٹری سرفیس یا دا سرفیس ویئر گیشیس ایکسچینج اکر از نون ایز ریسپیریٹری سرفیس وز دا ریسپیریٹری سرفیس تا پارا مختلف مین پوائنٹس دی مختلف پراپرٹیز دی چی دا اغا پراپرٹیز دا ریسپیریٹری سسٹم تا پارا ضروری دی پا دیکھ دا ٹون لنگ اولا نئے پراپرٹی جگم دے اغای لکلے چی ایٹ مست بی فرمیبل ایٹ مست بی فرمیبل دے خبری سا مطلب دے دې خبرې مطلب دا چې زنګ سره عموما سونه چې کوم میبرین زی د دې کمی فردي زنګ سره هغه پرده به زنګ سره سي پرمیبل به زنګ سره پرمیبل څه ته وایي امپرمیبل څه ته وایي پرمیبل څه ته وایي پرمیبل دې ته ویل کی چې دې نه زنګ سره لارج مالیکول مطلب ډیفرنٹ ګیسز دې کین بی فاس ثرو دا زنګ سره دې نه پاس کې دی لیش ٹھیک تا ای دا فارمیبل ویلی کی گی نو دے مز بی فارمیبل دے بدن سر فارمیبل دا گیش از ایکسچینج دا پر چھ مختلف گیسز با تا دینا ایکسچینج بے کی گی تبادلہ بے کی گی دویم زنگ سر سیمی فارمیبل لے آگا چھ آگا زنگ سر مختلف سبسٹانس آگا دا میبرین باہر تو باسی او زینی رانی نباسی او زینی ودری او زینی نو ودری مطلب دے بے کی سیلیکشن کئی چھ دا زنگ سر کچ مالکیو لے تو انٹر شا دا ځان سره غټ مالیکول دی ته مره انټر کیږي دا ځان سره سیمی فارمیبل نان فارمیبل ته ویل کیږي چې هغه کې سره ځان سره ایکسچینج کیږي نه مختلف گیسز یا مختلف مالیکولز د یو میبرین نه بل یو سایډ نه بل سایډ یو سیل نه بل سیل ته نشي ورنوتلی نو دلته کې د ټول نه اولنې پوینټ سره اټ مست بی فارمیبل دا ځان سره داسي میبرین نه جوړ شوی دا دې دا سرفیس په داسې میبرین نه جوړ شوی چې دې بزنګ سره گیشیس ایکسچینج کولی شي دا بزنګ سره فرمیبل پوینټ نمبر 2 اٹ مست بی تھن فار سفیشنٹ ڈیفیوژن اوس یاد ساتي چې یو زنګ سره تک ته بل زنګ سره تند دی ته دې چې کم میبرین دی دا بزنګ سره تند نه ری بی چې گیسز په اسانه سره دې ته انټر کې دی شي او گیسز په اسانه سره دې نه بهر ته وتلی شي مالیکول چې اٹ مست بی تھن دا به خام خازن سره نری فار افیشن ڈیفیوژن د ڈیفیوژن عمل لپاره ڈیفیوژن الریډی ویډیو چې سره گیس ایکسچینج کیږي هغه به های کنسنټریشن لوور کنسنټریشن ته راځي اوس مثال کې تور پر ځنګ سره اکسیجن انټر شو باڈی ته لاړو الویولایز ریجن ته نو الویولایز چې کم میبرین دی دا به ځنګ سره سي تین به نری وي چې دا گیس ورته په اسانه سره انټر کیدی شي او بهر ته راوتلی شي بیکاز diffusion is only efficient over the distance of 1 millimeter or less
وس چکل ڈیفیوژن کیږي د مختلف گیسز نو کوچرته کی د دې میبرین چکم تھکنس ته موټای هغه وین 1 ملی میټر یا دې نه کمی نو بیا وزن سره ڈیفیوژن عمل کی دی شي او کوچرته کی د دې نه سی واشو نو ڈیفیوژن عمل وزن سره نه کیږي گیسز سیکشن وزن سره نه کیږي نو زکه چکم دې ته دې د کوار چکم میبرین یا غوا تین پکار ٹھیک شو اوس مثال کی طور پر دا زنګ سره ریسپیریٹری ٹریک شولا دلګي گریپ لیک سټرکچر شول ٹھیک تا دا یو سلګ کی ما مثال کی طور پر دا کو او د دې وال چې کم کرا سیکشن دا وال شو او د دې ډایمیټر زنګ سره 1 مایکرومیټر وو نو بیا زنګ سره اکسیجن چې کم راغلی دی د ایکسټرنل انوایرنمنت نه دې زنګ سره سیل تر نو تللی دی شي کو چرته کې د دې تک نه سیوا او موټاپا سیوا نو دې کې نه انټر ټو دا سیل دې وزن سره بیا سیل تا نشران نو تلې نو زکه وای چې کم دا الویولای چې کم والز دی هغه وزن سره 1 مایکرومیټر 1 ملی میټر یا د دې نه کم وزن سره پکاري پوینټ نمبر 3 وای ایک شول فوزس ا لارج سرفیس ایریا بس یاد ساتي موږ وایو چې الویولایز په یو لنګس کې تقریبا چې 700 ملیونز الویولایز 700 ملیونز اوس کوچرته کې دا زنګ سره یو الویولایز و یو 1 الویولای و یو الویولای و او په دې باندې گیسز چینج کېدو نو دا به ډېر زیات کم گیسز به انټر کېدل او کم گیسز به کاربن ډای اکسایډ به بهر ته راوتو نو وې چې زنګ سره لارج سرفیس ایریا پکار لارج سرفیس ایریا اوس پتا سو چرته کی تاسو په بایولوژي په 9 کلاس بایولوژي کې تاسو ویلي چې څنګه سره یو مثال ورکړو مثال کې تور پر څنګه سره یو کیوب دی ٹھیک تا یو مثال کې تور پر یو غټ کیوب دی ان صبر دیکھو مثال کې تور پر دا غټ کیوب شو د دې چې کوم لینت یا هایټ دی د دې زنګ سره 10 مایکرومیټر او د هم زنګ سره 10 شو او د دې چې کوم ډایمیټر شو هغه زنګ سره 10 مایکرومیټر شو ٹھیک شو د دې زنګ سره 3.3 سمثینګ 3.3 تقریبا چې دواړه یو امر دي ٹھیک تا ها نه 1 2 د دې زنګ سره 1 1 1 نو خلک 3 راځي بیا 3.3 راځي 3.3 او 3.3 دا دوه تقریبا چې 9 او دا وسر چې جمع کړي 10 پور راځي دا شانتي دا هم 3 ولا 10 پور راځي دا هم نو دې د دوه بزنګ سر سرفیس ایریا سی وای زکه چې دې مسی واګي شي سر چینج کړي او دا بزنګ سره کم کړي ٹھیک تا نو دا سی په 9 کلاس کې دې خپل ډیټیل باندې دا ټاپک شته اغه تاسو بیا کتلې شي نو چې کله زنګ سره یو سیل غټي نو دی به ادو بسر پس ایریا کمي او چې کله زنګ سره سیل کچ کچي نو دوانو به والیوم یو مري خو سر پس ایریا به دی سیوای ٹھیک تا نو لنګس کې زنګ سره کچ کچ سیل زی کوجه رګدا یو سیل وی غټ وی نو دی کې بګی سټیشن ډیر نه کې سر پس ایریا به زنګ سره کم وو ٹھیک تا او کوچرته کې زنګ سره د غیدا کچ کچ سیلونه دی سر پس ایریا به سیوای زکه چې دا ریجن به کوم سره کاونټ کیږي پای کوم سره پیو پر اکاونټ 10 مایکرومیټر په دې کې به هر یو سیل سره کاونټ کیږي ٹھیک تا نو د سرفیس ایریا څنګه سره سیوای د کټ سیل سرفیس ایریا به څنګه سره سیوای دومره یاد ساتي نو دلته کې لیکل دي د شول پوزس ا لارج سرفیس ایریا د له پکار دا چې څنګه سره غټ سرفیس ایریا د غټ سرفیس ایریا د پر سو پکار دي دی مست هاف مور سمال سیلز د له پر پکار چې د کچ کچ سنونو وګړي ارزیا سیوای نو زنګ سر الویولایز کې ما وخته وي
چې زنګ سره 700 ملیون زنګ سره په یو لنګس کې الویولایز موجود دي ٹھیک تا نو دا زنګ سره یو غټ سرفیس ایریا ده چې څونه غټ سرفیس ایریا ای دومره پکې گیش ایکسچینج سیوا کوي فاینډ نمبر 5 4 1 2 3 4 فاینډ نمبر 4 اټ شو فوزس ا ګډ بلډ سپلای اوس څنګه الریډی ویلو چې الویولایز دي د یو یو گریپس لیک سټراکچر ته سمال سمال کیفیلریز راغلي ٹھیک تا سمال سمال کیفیلریز وروسته به ان شاء الله په ډیټیل باندې ډیسکس کوو نو دا یو خا سرفیس ایریا به دا پراپرټی چې دې کې وزن سره بلډ سپلای به تاسو یې طریقه راغلي مطلب کیفیلریز به تر راغلي وین آرټریز مختلف سیستم به بلډ سیستم به تاسو یې طریقه راغلي دا وزن سره د یو خا ریسپایریټری سرفیس خصوصیت لاسټ نمبر دی شول بی ا ګډ وینټیلیشن میکانیزم وس ټوټلی سیستم زنګ سره الریډی انټرنلی خدي خود د دې لپاره وینټیلیشن میکانیزم مطلب بریتینګ خو چم په صحیح طریقه کې کنه زنګ سره ریبز د غي انټرکوستل مسل زنګ سره مضبوطی د غي نه علاوه ډایفرام دی هغه په صحیح طریقه خپل فنکشن کوي ستا انهیلیشن اگزیلیشن پروسس مطلب بریتینګ په صحیح طریقه کېږي نو اعلی زنګ سره چې کوم ریسپایریټری سرفیس ته هغه با گیش ایکسچینج په صحیح طریقه کوي نو دا به خامخا مست خبره ده چې دیر شول بی ا ګډ وینټیلیشن میکانیزم زنګ سره چې کوم وینټیلیشن پروسس دی مطلب انهیلیشن اگزیلیشن دی یا چې کوم گیسز دي چې هغه زنګ سره په صحیح امام سره او دې نه علاوه چې کوم میکانیزم دی په صحیح طریقه باندې اعلی زنګ سره چې کوم ریسپایریټری سرفیس ته هغه په صحیح طریقه باندې گیش ایکسچینج کوي دا یو سو پراپرټیز ول دا ریسپایریټری سیستم اولنې زنګ سره سو چې د دې کوم میبرین او فرمیبل دی فاینډ نمبر 2 چې کوم زنګ سره د میبرین چې کوم دی هغه بل سره تنې نری به سونه تن به دا 1 مایکرومیټر نه به زنګ 1 ملي میټر نه به سره کمی ادې نه علاوه لار سرفیس ایریا په کار لار سرفیس ایریا د پر بسل چې کوم دی کچ په کار دغه د غټ سر سل چې کوم دی هغه سمال سرفیس ایریا د کټ سلون سره لار سرفیس ایریا ادې نه علاوه بلډ سپلای پور ته صحیح طریقه شي او لاست نمبر وینټیلیشن میکانیزم په صحیح طریقه کې مطلب بریتینګ پروسس به په صحیح طریقه کې وینټیلیشن میکانیزم ان شاء الله ورسته ټاپک کې خو په ډیټیل باندې ډیسکس کوو نو دا ځین سره نه ټاپک تاسو چې دا کم ټاپک شو د دې و تاسو اساینمنت راوړی کې مې خبر چې ما اضافه کړی دا تاسو په خپل ورډز کې هم لیکل ٹھیک ده نو ان شاء الله نیکسټ ټاپک په سبا ډیسکس کوو تر دا نیکسټ ټاپک پوری د الله فاو